برداری نه اختر دی نه نه اختر منزوسی دایاران دادی نه اختر منزو دیم لگری باشان تولیز نه اکیب جانا اختر دی نه سو سوه یه زمان داره پرولو نه کول من نواره تا کتیم کول تا دنگ دیر اختر مبارکی بس من اکرام دهی موزوکو او بازار خلک روزو ډېر خلک ته وړي راستي ګوره نه دا لا ګور دراوته نو دې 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 نه اځي را روان لې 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 ګور نه جاز راښه دک بره وی پټ کړې دې هم ګډه به دې پټ کړو شته درزا ته په لاين ځو نه لاين ځو ایسته پر یمو ګټم رایل تر اساس سره ولس کرای نه رایل اے رایل ترا دا ساس سر کرا ولا او کیا رے رایل بھائی ٹھیک ٹھاک خیرت وعلیکم السلام خیر مبارک اپ کو جی بہت بہت مبارک ہو